په یو دقیقه کې ته کولی شې چې جنت وګټې. هغه څنګه؟ هغه داسې چې لاره کې روانې یو مسلمان ته صدقه ورکړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه لاس چې ورکوي د هغه لاس نه چې اخلي بهتره دی، او دا به د قیامت په ورځ ستاسو لپاره تر ټولو ډیر زیات اجري، یعنی ډیر زیات ثواب چې تاسو مسلمان سره مرسته کوئ، صدقه کوئ. همدغسې بعضې احادیثو کې راځي چې مصیبتونه له منځه وړي. دا ستاسو لپاره دا د فکر کوي چې ستاسو د جبه ځي، خو الله سبحانه و تعالی دا به ډیر زیات چې هغه آیات د قرآن عظیم شان کوم آیات چې دی چې دا به ډیر زیات شي د الله په نزد باندې. تاسو چې د قیامت په ورځ لاړ شئ، یوه دقیقه ده صرف لس افغانۍ مو چاته ورکړي، دا د آخرت لپاره پانګونه ده. الله سبحانه و تعالی د بلې لارې نه درکوي، نه یوه دقیقه کې تاسو کولی شئ جنت وګټئ. یو مسلمان ته یو لس افغانۍ، پنځه افغانۍ، هر څومره چې وسه کېږي ورکړي. په ژوند کې د یوې دقیقې نه څومره عظیم استفاده تاسو وکړه. دغسې اجرونه، دغسې چانسونه له لاسه مه ورکوئ. افسوس د هغه ځوانانو په حال کې چې ساعتونه خپل ضایع کوي. ساعتونه، زه خو وایم چې شپېته سیکنډه باید تاسو یوه دقه ضایع نه کوئ. تاسو ساعتونه څنګه بې ځایه تېرولی شئ؟